Bismillah ar-Rahman ar-Rahim da wadi she kisina ke ra takari da shabnam katra katra ke ra takari rabazat ti yawlu ya muhammad akhari na upas ke ra takari agrao ka tum ko program da kaam khat da yawene me silsile sara sta so khidmat ke hazir ho aur nandiya unga wale dear gram brigadier retired ehsan ali shah se زمو سره ملماري ګرانو پتونکو یو سورځي اگاو د پاکستان د یو بلای تنظیم په کوم کې چې د پاکستان ماري نفسيات شامل دي دا یو ریپورت راغلی و د سوابای په اړه باندې چې سوابای زیلا کې د خودکشو چې کوم ویشو دا هغه د ټول پاکستان نه سیوا ده پر وخت هغه دا خبره بوله چې په سوابای کې د نشې کوم سیزونه استعمال دی هغه هم ډېر زیات شوي دی او درېمه خبره مې دا بوله چې په پاکستان کې سوابای یو داسې ضله ده چې هلته ایجوکیشن او تعلیم ډېر زیات دی دا درې واړه خبرې که یو اړخ ته زموږ دپاره اعلان منون دي نو بل اړخ ته موږ په دې خبره باندې مو مجبوره کوي چې موږ د خپل چاپېریال یوا لږه وکړو مشاهده وکړو او په دې خبره باندې ځان پوه کړو چې دا درې خبرې چې دي دا یو بل سره څنګه تړون لري زه د بریګیډیر احسان علي شاه صاحب طرف ته ځم او د هغې نه اول دا پوښتنه کوم چونکې په سوابای باندې د هغې یو خاص نظر دی د دې خاورې سره تعلق لري په دې کې لوی شوی دی په دې کې سبق ویلی دی او په دې باندې ډېر زیات کار کړی دی احسان علي شاه صاحب د سوابای کوم حدود دي کوم خلک دي کوم کلچر دي کوم حالات دي په موجوده وخت کې دې ته تاسو په سلام ځو شانی صاحب ډیر ډیر مهرباني چونکه سوابای یو داسې ایریا ده چې دا په سنگم باندې ده او دې ته د سواد خلک یا د غرایز خلک سم وای وای سمې ته ځم نو څنګه دا نوم دی داسې خلک هم دي سم خلک دي خواږه خلک دي او چونکه دا په کراسنګ باندې ده دا په یو داسې ځای باندې وکو په زیر ده چې دی پلته اسلام آباد دی د پنجاب حدود دی دی پلته د سوات بنیر پښتانه دي یوسفزی دي هغه هم موږ هم یو او دی پلته بیا دا نور د ټرایبل ایریا نوخار کاکا صاحب چار صدی نو سوابای د دې ټولو یو اختلاط دی یو کمپوزټ ایلیمنٹ دی چې دې خلکو کې خواږه هم ډېر دي دی کې ننګ هم ډېر دی دی کې ویاړ هم ډېر دی دی کې مینه هم ډېره ده او دی کې دښمنی هم ډېره ده نو دا ټول کامبینیشن چې دی دا د سوابای سیمې سره خورو سره تړلې دي خو ماته خوشحالی په دې محسوس کیږي چې په سوابای کې روشن خیالی ډیره ده مذهبي رجحانات ډیر دي خلک یې هوښیار دي خلک یې روشن خیاله دي خلک یې ترقی پسند دي خلک یې مستقبل ته ګوري پاس ته نه ګوري او په سوابای کې د تعلیم ریشو ډیره ده په سوابای کې هغه خلک لکه زه تا ته ووایم چې د سوابای نامتو او دا خبره اوږدیږي چونکه تا د سوابای تپوس وکړه نو ماته ډېر لوی فخر دی چې زه په کتابونو کې او تاریخ کې وګورم چې مولانا محمد علی جوهر او مولانا شوکت علي دا د سوابای د مرغوز سیمې سره و ماته ډېره خوشحالي محسوس کیږي چې زه وګورم چې باچا خونون ته کې انسان چې هغه د معاشرې په نبض د هغه لاس و او یو خاورین ملنګ د بیرام خان زوی یو ډېر لوی جاګیردار یو ډېر لوی نواب د اشنغر هغه دې سوابای کې هغه سبق ویلی دی د هغه مور د سوابای وه د هغه نیکه کور د مرغوز و د سوابای و دغه شان صاحبزاده صاحب عبدالقیوم خان چې د تعلیم دپاره د سر سید احمد خان غونده کې درجه وه د هغه هغه د کوټې سره د هغه تعلق و د ټوپای سره او هغه د جدید د تعلیم ماهر سمجاویږي دغه شان که زه نور تا ته ووایم عبدالعزیز خان ده ته ووایم دغه شان زه تا ته مولانا فضل حق حقانی صاحب ووایم چې هغه په جدید دور کې زموږ ایجوکیشن منسٹر و دغه شان نور خلک تا ته را یاد کړم او
سپیکر سے زمون فخر دے دام د سوابای په د خورې سیدون کې زمون فخر دے ټول اگر نو موړي او پتیره تیره کزتا ته دا و چې په دینی لحاظ سره د پنځیر مولانا صاحب طاهر صاحب یا د شاه منصور عبد الهادی صاحب یا د ډاګای حمد الله صاحب تا ټول هغه ستوري دي او ډیر خوشاله چې ما ادب کته او دا پکې د انډیا دا چینل یو لګوم او غوی وی چیرې مدوبالا ممتاز بیگم دام د صحابه د مانې را کړی و دا تا الله خان لور و چې 1930 کې تدلتن تلو او په دیلی کې بادشو نو دا ټول هغه خلق دی چې دا د صحابه ستوري او دا د صحابه پہچان دی نو زه ډیر خوشاله چې د صحابه سیمه سره تعلق لرم بل نظر سره سم چې تاسو وی د صحابه باندې دور درو نظر دی نو سره زو موږ دا ګورو چې په صحابه کې منشیات سم چې ما په یو کې وی خودکشي دا او جنات لږ ډیر زیات شي نو تاسو د دې څه سبب ګڼئ دا څه وجه ده چې دا سیزونه ډېر دي خاص طور سره زموږ نوجوان نسل په دې باندې ډېر زیات متاثره شوی دا ستاسو خیال څه دی چې دا ولې شانی صاحب د ټولو نه لوی سبق چې موږ ګورو د انسان شخصیت د دو عناصر نه جوړیږي یو انهریټنس وته انګریزی کې وایي چې د مور پلار وراثت چې څه دی د هغه په رګونو کې د چا وینه ده او دویم ماحول چې هغه ته ماحول څنګه ملاو شو نو دا دواړه سیزونه یو بل سره انټریکشن کی یو بل سره کنیکټډ او کدی کې یوم نیگیټیو مخالفی نو مثبت پهلونه نو بیا رجحانات هغه طرف ته زه چې کوم خبره کول غواړم په هغه تاسو پوه شوئ دویم شی مالی بدحالی چې ستا مالی بدحالی نو ته با د خپلو بچو په ایجوکیشن باندې ستا نظر نی ته به هغوی ته هغه اطمینان مالی اطمینان نشي ورکولی ته د هغه ایجوکیشن نشي ورکولی ته هغوی ته هغه ماحول نشي پرووایډ کولی نو او بله خبره دا ده چې ستا په خاندان کې په طبقه کې په چاپیرچل کې کم خلک که هغه تعلیم خلک نو ستا رجحان به تعلیم ته که هغه هسې خلک چې د هغې تعلیم سره مینه نی او د هغې نورو شوق او شغل او شغبی نو ستا رجحان به هغه طرف ته دا هغه ماحول پرووایډ کوي نو زما چې خپل کوم انالیسس دی هغه دا دی چې یو خو په ثوابی کې تعلیم ډیر دی خو د تعلیم نه پس کم ستا مقاصد چې دي دوه قسمه فلسفي دي تعلیم باره کې یو ایجوکیشن فار د سیک آف ایجوکیشن دی چې هغه موږ نشو افورډ کولی موږ ایجوکیشن حاصلو د روزګار دپاره د ښه مستقبل لپاره حالانکه په ډیرو قومونو کې په ډیرو فلسفو کې دا شرط نه دی چې د تعلیم نه پس دګنې ته روزګار ته ورشي تعلیم خو یو شعور دی چې تا ته یو شعور درکوي تا نه یو ښه انسان جوړی ستا هغه شعور رڼا کوي مستقبل رڼا کوي خو نه چونکې زموږ غربت دی زموږ کارخانې نشته زموږ جاګیر نشته زموږ نور څه داسې روزګار نشته نو موږ تعلیم د دې دپاره سیلو چې مخکې دې موږ ته پرې روزګار ملاو شي نو د امپلایمنټ اپرچونیټیز چې دي هغه په صحابه کې نشته نه دلته کارخانې شته نه دلته کې صدا سے پروگرام شته چې هلته کې سکل هنر زده کی او کم صاحبان چې دي لکه زه کله کله د دې ډیر زیات دغه چې نوی نسل ته به لار څوک خی تاسو به خوی زه به خوم کم خلق چې مخکې تری دي هغه به خی نو هغه خلق هم زه ډیر افسوس سره دا وام چې د دې خاوره کې لوی شي د خاوره کې تعلیم حاصل کی د خاوره مینې او د محبت نه خپل شخصیت په بره بوزي خو چې کله یو ځای ته ورځي نو واپس نه راځي څوک په اسلام آباد کې دي څوک په لندن کې دي څوک په لاهور کې دي څوک په امریکا کې دي دا د ټولو نه لوی نقصان دی د یو خاورې د لاندې د راتلو نه تا چې دا هر څه وکړل نو د خپل ذات نه بهر وځه
او دا خپل خودی په به خدای کې تبدیل کا نو کزه تاسو ته دا وام چې هغه خلق لکه د رحمان بابا یو ډېر خپل کلام نه تاسو باور دی لای چې د رحمان ته پوس چې نکړي نو یار بد کړي او بادشاہان د گدایانو خبر بویا او بل کې وای چې دولت چانه ده مندل به هنر دا دولت دا عزت کې دی شي دا شخصیت کې دی شي دا تعلیم کې دی شي دا کمال کې دی شي دا هر څه کې دی شي مغوی چې دا کمال بغیر د هنر نه چانه ده مونته خدا هنر څنګه راضی دا هنر په خدمت د صاحبانو هنر بویا د صاحبانو خدمتو کا څوک چې کمال تر رسیدلی اغه نه سجده کا اغه درویش کې دی شي اغه فقیر کې دی شي اغه پروفیسر کې دی شي اغه د آرمی افسر کې دی شي اغه ممبر اف پارلیمنت کې دی شي اغه یو سوشل اکټیویست کې دی شي اغه یو شاعر کې دی شي نو خپل نوجوان نسل ته دا تربیت ورکول پکار دی چې په خدمت د صاحبانو هنر بویا تاسو چې څنګه هغه وګورئ چې زموږ کوم سوالات ستنی هغه خلک چې هغه یې بره لاړل هغې خپله خاوره هېره کړه یا خپلې خاورې سره اټیچمنټ هغوی هغسې پاتې نه شي که چېرې هغه اټیچمنټ سیوا وو نو کېدای شي چې دوی خطي نوره زیاته خطه دی کې کړې وه تاسو یو سټیټ لرئ تاسو په ملیټري کې د بریګیډیر د جرنیل رینک ته د دې ته لاړې ریټایر شوي هغې نه بعد تاسو د کال یو تنظیم دی چې زما د انفارمیشن مطابق آی تھنک 16,000 خلک په هغې کې ډېر د کار خلک چې کوم دی تنظیم کې دي تاسو د هغې چیرمین وې تاسو د دې خاورې دپاره د دې سوابۍ د دې خلکو دپاره تاسو تر اوسه پورې څه کړي شانی صاحب ډېره ښکلې خبره هم وکړه خپل ذات خو پکې نه راوستل پکار چونکې تاسو سوال وکړ جواب لازمی دی نو د یو کال مخکې دا تنظیم غالبا تاسو موجود وئ او د آی جی ایل کې دننه موږ یو وړوکی غونډه کې محفل وکړ او هغې کې لس 12 کسان راغلل او موږ د کال سینټر فار ایڈوکیسی لرننګ اینڈ لائیولیہوڈ یو د معاشرے د فلاح او بهبود دپاره د اسلامي کالج هغه سټوډنټان چې هغه د اسلامي کالج نه فارغ شوي دي او نن سبا په غټو غټو حدودی یا د هلته نه ریټایرمنټ اخیستی دی د هغه یو تنظیم موږ جوړ کړ بیا موږ د هغې یو کانسټیټیوشن جوړ کړ آئین جوړ کړ بیا موږ ګورنمنټ آف پاکستان نه د هغې رجسٹریشن وکړ او ورو ورو موږ هغه تنظیم په خپلو خپو باندې اودو موږ څومره تنظیم جوړ کړ نو داسې یو وبا رااله او هغه وبا داسې رااله چې د 15 نه یا د 2 نه 3 نه زیات کسان به یو بل سره نشو ملاوېدی پابندي وه نو زموږ د تنظیم ټول دور چې تیر شوی دی نو دا په پابندی کې تیر شي خو بیا هم الحمدلله زموږ تنظیم دومره گروتھ وکړه لکه تاسو چې څنګه وبې نن زموږ تنظیم د هزارې په ډویژن کې په علایی بشام پټن بټګرام هلته کې زموږ تنظیم دی جمال عبدالناصر ایکس ایم پی اے ناظم د علایی د هغې مشر دی په 13 او 14 باندې موږ دغلته کې د کال د لاندې پروګرامز دي داسې موږ په پینډیمک کې چې کم کار وکړه موږ د ثوابۍ ټولو خلکو له چې څوک بیمارانو د هغې د سهار ناشته د غرمې ډوډۍ د ماښام ډوډۍ او د هغې استوګنه دا د کال په ذمه وه موږ د کال د دې نه علاوه د هغې ته میډیسنز پرووایډ کړي دي موږ ایڈمنسٹریشن ته دوه کمپلیټ وت پیٹرول وت ډرائیور وت سٹاف کمپلیټ دوه ایمبولنسې والا کړي دي موږ د دې نه علاوه اویرنس پروګرام په ایف ایم ریډیو باندې او ځای په ځای کارن میټنګس کړي دي او خلکو ته همدا ویلي دي چې یاره د پینډیمک دا یو مرض دی او د دې حفظ ما تقدم څه پکار دی اوس هم موږ کوم پروګرام د اویرنس چې شروع دی په 7 اگست باندې په مانیرای کې د جاوید اعظم زموږ سکتی جنرل چې دی د هغې په حجره کې د کال یو اویرنس پروګرام روان دی چې هغې ته به د ټول پاکستان نه چې د صوابۍ سیمې سره څوک تعلق لري هغه به ورته راځي چې په هغه کې بیوروکریټس دي ممبر آف پارلیمنټس دي آرمی آفیسر دي
سوشل ایکٹیویسٹ تھی نور دا سے خلق لگتا سوگن تک چبا کام مین دی دا میڈیا خلق او دیکھ پلے خور سر مین ساتھی آگئی بپا کی رازی او تاسو تم ما دعوت در کرے دے آلڈی کہ تاسو مغی تزان اور رسوی دا خو دا زور پروگرام دا دین علاوہ دا خبر میں اگدش وقت مقاصد باندے دا دی مقاصد تاسو سوال کرے نو د دې سلور مقاصد دي بلکې پینځه یو ایجوکیشن دی چې موږ به په ایجوکیشن کې کار کوو او د ثوابانه به شروع کوو او دا به لکه موږ څنګه چار صدې ته سوات ته هزارې ته او بیا کوهاټ ته کرک ته دې ته به رسو هلته کې موږ کار شروع کړی دی او په ایجوکیشن کې د کم ماشومان چې د سکولونو نه بهر دي هغه سکول ته راوستل یو کار دغه دویم په ایجوکیشن کې کم ماشومان چې یونیورسټو لیول ته رسیدلی دي هغه ته سکل ورکول سکل ډیولپمنټ چې هغه کې کمپیوټر دی پای کې د آی ایس ایس بی او د سی ایس ایس کوچنګ دی پای کې کمپیوټرایزیشن دی او په هغه کې د ویمن لپاره دا سلائی کڑھائی او داسې نور سیزونه دي چې هغه په دې پروګرام کې زموږ شامل دي د دې نه علاوه ویمن امپاورمنټ دی لکه ته په پاکستان کې ګورې د زنانو څه اهمیت دی موږ خو پخلې واو خو تا ته دا کیسونه ته د میډیا سړی لکه د نور مقدم کیس لا عثمان مرزا دا خبرې دا نورې خبرې دا زنانه چې ده زما مور ده زما خور ده زما وایف ده زما سیسټر ان لا ده او کومو قومونو کې چې د زنانو قدر نی هغه قومونه چیرې په مخ کې نشي تللی او د اسلام د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خطبۃ الحجۃ الوداع کې تو ګورا نو د زنانو ذکر دی دا غي د حقوقو ذکر دی په قران کې سوره النساء باقاعده یو صورت راغله ده په زنانو باندې او د معاشرت ټول روزګار چې دی د دې د زنانو نه بغیر تکمیل ته رسیدل ناممکن دی دویم دا خبره شو او څلورم خبره زموږ چې دا په هیلت باندې ده صحت چې صحت نی نو نه تعلیم کولی شي نه هنر کولی شي نه سم نشي کولی نو په صحت باندې چې کم ځای کې موږ ته داسې یو ویکیوم ښکاري هلته په صحت باندې توجه ورکول هلته پروګرام سیمینار منعقد کول هلته ٹریننگ منعقد کول هلته سوشل سیکٹر سره د هغې مدد ته ځان رسول دا ټولې خبرې دي چې د کال تنظیم جوړ شوی دی شورو د ثوابای نه ده بیا ورپسې یو ډسټرکټ بل ډسټرکټ اوس ثوابای پسې موږ دویم ډسټرکټ هزارا اغستې ده او تا ته ما وایي 13-14 بیا ورپسې موږ سوات اغستې دی هلته کې هم بریګډیر شوکت زموږ یو ډیر د سوات ډسټرکټ مشر دی هغه زموږ نماینده دی داسې په مټه کې داسې په بره په خوځه خیله کې او لاندې چې کم دی زمنګ په بټخیل کې په تانا کې زمنګ ټول نمائندگان د کال تنظیمل ته موجود دي او دا رو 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 رو, رو دا پروګرام به موږ اوس د سوات نه پس به دا بیا موږ راړو چار صدې ته د چار صدې نه پس بیا نوخار ته د نوخار نه پس بیا صدرن ډسټرکټ چې کم دي کوهاټ او لاچی بیا لاندې چې کم دی کرک او ڈی آئی خان نو دا زمنګ په صوبہ سرحد کې پروګرام دی خو اول ثواب ہے او بیا لکه منګه امیر الله خان کرنل امیر الله مروت څوک چې د ان سی ایچ ڈی چیئرمین دی موجوده د وزیر برابر هغه سره بیگا زما خبرې شوې دي بیا به دا پروګرام منګه ان شاء الله ټول ملک کې فورم جنوبی اضلاع ته هغه تاسو هغه هم زمونږ دی سر تاسو چې څنګه وې د دې ترتیب چې دا کم فریم ورک ته نو دا ډیر زیات لوی دی کولاو دی خو تاسو د تنظیم نه الهو زمونږ د پښتونخوا کې ګڼ شمېر فدایي ادارې په خپل در کې دنده لګیا دي کار کوي څوک په یو شعبه کار کوي څوک په بله شعبه خو د دې دونو ادارو په مینځ کې څه کمبینیشن څه قسم له داسې کار نشته هر سړی په خپله لګیا دی ستاسو مستقبل کې داسې څه پروګرام شته چې دغه کم خلک دي دا کم سوشل ورکرز دي دا چې کمې ادارې دي دا تاسو په یو پلیټفارم باندې راغونډې کوي او چې کم د خلکو ستونزې دي هغه په ښې طریقې سره حل کوي شانی صاحب بالکل زمنګا دا بالکل زمنګ فوکس ته اوس د نن یو هفته مخکې د جاوید اعظم سیکرټری جنرال په ځای کې
یو کوارډینیشن میټینګ وو پاره کې مونږه د هر کلی د تنظیم نمائندگان راوختو سکه نور اغلی نو غي نیکست کې بار غواړو په 7 اگست باندې مونږ د ضلع ثوابای د اصلاحي کمیټو ټول ممبرانو ته ما پرسن لیټر لیکلی دي او په واتس اپ ذریعہ باندې د ټلیفون په ذریعہ باندې مونږ بل بورډز لګولی دا ټول د لکه د خیر الناس او په نوجوانانو طلبه په مینای کې یا په رسالو کې کم تنظیمونه چې دي د شوی کم تنظیم لوی تنظیم دی امنوی معنی هیر شو هغه او داسې نور څومره فیض الحیات ماما یو تنظیم په کڑی کې چلی داسې پسیده کې ایچ ڈی او ده داسې د ملک زو جرګه ده په رزړو کې یا روسین کې داسې نور ته د ټولو سره مونږ رابطې کړي دي او دا ټول تنظیمونه خصوصا د ثوابای په حیثیت که نوم دي چا سره کړي نو په دې دغه باندې زه هغوی ته دعوت ورکوم زمونږ یو میټینګ بس ډېر زر کیږي فرورو رورو رورو دا میټینګونه کله یو میټینګ کې څوک رالل بیا بل کې رالل بیا خو فائنل سټیج زمونږ دا دی چې دا ټول فلاحي تنظیمونه مونږ یو ځای کړو او هر سړی خپل خپل رول په ذمه واخلي او دا کار په شریکه باندې په مخکې بوزي ځکه چې یوازې ګران نو چاته به سا اسسټنس پکاري چاته به سا اسسټنس پکاري نو مونږ دا نه وو چې ګنې هغه تنظیمونه دي مونږ سره شامل هغې سره به مونږ شامل شو او دا کار به د ثوابای او د خلکو دې ته د ټول نه خیر الناس من ینفع الناس نبی کریم صلی الله علیه وسلم حدیث دی چې څوک د خلکو په خیر راغی نو هغه د ټول نه بهترین انسان دی مونږ سیاسي عزائم نشته څه پولیټیکل ایمز نشته څه ممبری وزارت نشته او که تاسو یو بل سوال وکړه چې تاسو سره دا فنډنګ څنګه راځي نو فنډنګ مونږ د هیچا نه اخلو مونږ د هیچا نه مونږ دا خپل ممبران چې دي دی هره میاشت کې زر زر دو دو زر روپۍ څه لږ ډېر ورکړي چا ډېر ورکړي چا لږې ورکړي او داسې د هغې هغه فنډ جوړیږي او مونږ یې یوټیلایز چې زما د قوم نوجوانانو ته د ثوابای نوجوانانو ته دا اپیل دی د مینې نه ډک چې مستقبل ستاسو دی مونږ چې څه کول هغه هم وکړل اوس چې مونږ څه کوو دا ستاسو دپاره کوو نو تاسو له پکار دي چې د هراول دستې په حیثیت باندې رامخکې شئ او د دې واک ډور په خپلو لاسو کې واخلئ او د هراول دستې په حیثیت باندې دا کار په مخ کې بوزئ نو دا زما اپیل دی تاسو د مستقبل ستوری او ستاسو د رڼا نه به مونږ فیض اوچتو جی ډېره زیاته مننه کوم ټایم چونکې مونږ سره مختصر دی انشاءالله د دې تنظیم چې کوم کارونه دي یا هغې یو یو کار باندې جدا جدا مونږ یو پروګرام پکار دی انشاءالله په بل پروګرام کې به ګرانو کتونکو راځو او د کال چې کوم کارکردګي ده د هغې یو پوره جایزه رپورټ او انشاءالله ستاسو وړاندې راوړو خو میسج تاسو ته دا دی چې دا چینج دا تبدیلي دا بهتري دا به هله راځي چې کله موږ په یو بل یقین وکړو اعتماد وکړو او یو بل سره ملاتړ شکر ودرېږو ځکه چې په یوازې ځان باندې یو تنظیم یو سړی Thank you.